عبدالمطلب چې له دې دنیا څخه رخصتیږي په دغه وخت کې د محمد رسول الله عمر 8 کاله دی. بیا اوس د نیکه جدایي باندې راله، د پلار جدایي پلار خو د لیدلی نه دی، د مور جدایي پر 6 کاله باندې راله. اوس هغه نازولی نیکه چې عبدالمطلب دی د هغه جدایي پر 8 کاله باندې راځي. عبدالمطلب خپل زوی چې د محمد رسول الله سکه اکا دی د ابو طالب په نامه باندې، دا د عبدالله سکه ورور دی. هغه یې راوغوښتی، هغه ته یې دا وویل چې د دې بچي پالنه به ته داسې کوې لکه د خپلو بچیانو، حتی تر خپلو بچیانو به هم د ده ډېر خیال ساتې. نو عبدالمطلب چې کله دغه وصیت و ابو طالب ته وکړو، ابو طالب دا ورسره ومنله چې ته له دې څخه بېغمه سه، انشاءالله د ده تربیه به په آینده کې داسې کوم لکه څنګه چې تا کوله. عبدالمطلب چې له دنیا څخه رخصت سو، له ام ایمن چې د ده د مور مینځوله، هغه روایت کوي چې کله د عبدالمطلب جنازه له کوره څخه وځي چې جنازه یې پورته سوه، محمد رسول الله ژاړي او په دې جنازه پسې شاته روان دی. په دې وخت کې دی د 8 کلو ده. هغه درېیمه سرمایه یې له دنیا ولاړه.